राजी था तुम्हारा मोटरसाइकिल का संग चलो को نخواول بچی دا سے خبر ادا کہ موٹر سائیکل ڈیر خراب چیز دے او آگے ڈیر فخوانان خاور تل تکوس کلا او بل دا چی مڈیر غریبانان خلق یو زطال پدیل کہ موٹر سائیکل نشم اغستے او بل دا چی دا غشان دا عشم دا تعلیم مسلم دا اوس میٹرک تعلیم اوفو اوس باغ خام خپ کالج کی داخلہ مخلی دا غد کتابوں دا داخلی بندوبست پم کو مونډیر غریبانانی بچی تلک صبر مړه داجی زمار هغه تعلیم سره څه کار دی هغه تعلیم بخپل زره زمو موټرسایکل بخپل زره مله دوه درې ورځې موټرسایکل واخ لګین موټرسایکل ناخذ به خود کوشو کما دوه درې بچی خبر اوره بچی لا ته په ما باندې رحم وکي په یو دوه کاریان دریانم یو طرف ته مې د زویر تعلیم مسله ده او بل طرف ته د موټرسایکل که موټرسایکل اون کړی شو نو هغه زوی خو به مې خودکشي وکړي دا مرا ته ډیره ګرانه پریوزي یا الله ته په ما باندې رحم وکړي اوس کیا رات آئی ہے محبت رنگ لائی ہے ہم جشن منائے دیکھو موٹر سائیکل داجی د جدائی سخت شی بی دیتا ہے سنگا باشی بچی دامې در لاغه غوا د جدای سخت شي بي دي خدای سنگ باشي په ما ته غم دا ورځ شپې دي خدای سنگ باشي په ما ته غم دا ورځ شپې دي خدای سنگ باشي په دې چلو کې چې نه په ځان خوب کې او نه په پردي واړه خوب کې ولې چې دا موټر سایکل ډېر زهریله چیز دی ډېر ښکلي ښکلي ځوانان یې د دنیا د مخه تېر کړه نه احتیاط کوه بچي نه داجي ته به سلو ګرځم او ملګرو سره به چکر مکر واما انشاءالله زه به سلو ګرځم داجي ورشه هاشم وګوره او ورسوب له ورشه ابئی دادا خبری مال بے زنا زنا پمل مل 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 تڑلی وینا الا دیکھو اپات زخمی وباسا